د خوشاله او کامیاب ژوند تیرولو لپاره به په ځان کې بدلون راولې. هر لحظه به د بدلون سوچ کې، ښایسته ژوند تیرولو لپاره به کوشش کې، مثبت سوچ به کې اله به کامیابي بیا ستا. دا خلک دیری د خلکو د خبرو پسې به نه ځې چې ته دا نه شي کولی، ته دا نه شي کولی، ته چې څه کولی شي هغه د چا پلار هم نه شي کولی. دغه کوم خلک چې تا ته وایي چې ته دا نه شي کولی، دا نه شي کولی، دغه خلک به څه وخت بعد بیا ستا نه مدد غواړي. که غواړې لکه د ستورو وځلېږې، په ځان باندې به لږه سخته تیرې، کامیابي به ستا وي. د هغه خلکو دپاره ځان کامیاب کوي کم خلک چې تاسو ناکامه لیدل غواړي. د غټ نه غټ رکاوټ په سوچ سره ختم کا. دنه چې پتا کې کمی کمزورۍ دي، په هغه کمزورۍ باندې غزار وکا او کامیابۍ طرف ته لاړ شه. که په مستقبل کې خوشحالي او خنداګانې غواړې، لږه غوندې کې ژړا ته به ځان ټینګې. که زندګي بدلول غواړې، ځان به بدلې. که ځان دې بدل نه کړو، زندګي دې نه بدلې. یار که چې ته څوک یې، یاد کړه د ټولو نه مخکې چې ماته دا کار کول دي او خپل مقصد ته ځان رسول دي. مقصد مخکې نور چیزونه وروسته. بیکار عادتونو د وجې نه ته په ژوند کې پرمختګ نشي کولی. ختم کړه هغه بیکاره سوچونه. پازیټیویټي په ځان کې راوله، کریشن په ځان کې راوله. بدلون دپاره ښایسته سوچ او سټرګل وکړه.